اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر انهم لن يضروا الله شيئا يريد الله الا يجعل لهم حظا في الاخره ولهم عذاب عظيم صدق الله العظيم ننبه د سوره ال عمران درس نمبر 250 شروع کو نن درس کې په آیت نمبر 250 او یا او یا او یا ترجمه او تفسیر وک ول ولا يحزنك او ندي غم جن کې ویتا ندي خوف کې ویتا الذين هغا کسان یوسارعون چې او مونډي وی تیزی کوي په کفرې په طرف د کفر کې انهم یقینا اووی چې د لند یدور الله هیڅ zarar نشي رساوله دی یوسیز الله تا شیان دی یوسیز يو یرید الله الله پاک اراده لري الله یجعل لهم چې وبنگر زوی دوی د دو پاره حزن صبر خاطر حساب فی الاخره په اخرت کې ان ان د نه متونو هیڅ حسابوت نه ملویک ولهم با عذاب او د پاره ب عذاب و داس عذاب عظیم چبر لوی ان الذين یقینا هغه خلق اشتروا الكفر او واخس تكفر بالایمان د ایمان په مقابله کې لیدور الله شیء حویبه حزارر ونرسوی الله ته دیوسیز ولهم عذاب او ب دوی د پاره عذاب علیم درناک ولا يحسبن الذين اوغموند نکوي هغه خلق کفر او چ کفر کړه انما نملی لهم یقینا میچه مهلت ورکو دوی ته خیرون ده خیر لئنفسهم لا پار نه ځنونه دوی انما نملی لهم او یقینا دا میچ مهلت ورکو دوی ته ليزداد لا پار د دې چې زیات کو دوی ته اسمن چې هغه غناده دوی ولهم عذاب اوې په دوی د پر عذاب داسې عذاب موهین سپکون کې خنن آیاتونو تعلق د پروني آیاتونو سره معلوم ده پروني درس کې متاسيله و چې د منافقینو بی وفایې د منافقینو هغه دوکي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته امدارنګ مؤمنانو صحابه او ډېر تکلیف ده وي ډېر خپه کړل زکه چې تاسو ملګری په یو سافت یو لین کې ولوروي او عین موقې کې په ان د مدد په واخه کې اني ضرورت کې هغه ټول نشاط شینو سړی زړه ډیر موت شي ډیر خفاشي د نن الله پاک ایمه پیغمبر ته او صحابه او مسلمانانو ته تسلی ورکوي چې تاسو هیڅ پروا نه کوی هیڅ خفانه شوی زکه د خلکو چې د کوفر طرف ته منډې وې تاسو زه خپاکیږي خدای له خوا ستاسو په امصه شوی کفر طرف ته لاړ شوی تاسو خپل کار وکړي دوی هیڅ zarar نشي رسولی الله دین تا الله دین زه الله زما خسته ده تاسو کاسو کاننن سبو حالاتو کې مخک حالاتو کې مخکه حب تاسو صرف کیسو اورېده چاله مسلمانانو مثال خبره 플랭키 مول تا شکاس وير کا 플랭키 مول تا شکاس وير کا اوس خو په خپل سترګو کا سوې ټوله دنیا ارجمه شوي وا افغانستان ته او خواره ذلیله شوه او تعالی اوس په دې دوه سوچونه کوي او حیران دي دنیا ته جواب نه لري چې څه جواب ورکو چې دا ولسان کې شې واشول مودا شل کوله سپاره راغلي وو او بیا هم اګه کوم مشنې وا اغه خو نا کوم نا کوم شو الله پاک خپل اغه مخلصو مؤمنانو ته نورم تر کی ویره نو دو ځ الله پاک خپل ای لیدور الله شیء دوی هیڅ zarar نشه رسوال الله ته او دوی د فقره په اخرت کې هیڅ حصہ نوی د نعمتو سوچ اسلام سره مسلمانانو سره قران حدیث سره دوکي کوي منافقین وی دغه ارېدونه نعمتونه یعنی جنت نه دغه خواندونې څخه محروم وي الله دې متوسو ساتي او لوی عذاب وو ته ملوي دي بل آیات کې دوی چې کفر واخواسته د ایمان په مقابله کې تاسو بنان ساوک سلی دني ويخه چې د افغانستان نه اول ام لا وشو لوی لوی خالقو ځانوتې مجاهدین وي ځانو ته شيخانوي خو چې دا ډالره بجای ولي د کنا او ته ټینګ نشول او د امریکایانو او د کفر په صفو کې ودرېدل نو ډالره واخصتل کنا ا ډالره چې واخصتل ایمان سکه خرج کړه قران شریعت څومره کوله کتاب ده سوال ستیم سوال مخکې د سخه کوله تعبیر او ټول الفاظ راوړلنی دي چندان صحابه زمانین هم دا سه خولي خولي فټ کیږي چې دوی کفر واخصتا د ایمان په مقابل کې او واخ کې هم منافقینو تبولګلګې راپیشه وملاوېدل بس لری خداد صحابه سکو یو واخ ماړنه و ته ملاويږي دلوګه ځاړي ځاړي جامی چولي دی خړ پړدی دوی خپل نه دي مړنه متوشه راکی بل زړه ته د ابو جهل دアルバ او غویړه زیړه اورېږي یو وخالو لاله والا دومره خرچي وي ډمي بوته غړې وي نن سابو هم د حالات دي کنا د وغخی د جنایکه د شراب یا د بدی مافي د کفر په صفو کې موجود دي کنا نو منافقین چې واټي واټي جیره پر دا ولې وي لا د وته ټینګ نشوال د دا ډالر او بجای ته ټینګ نشوال د واخصتل اسلام ایمان د خرڅ کړه بیا هم دوی الله دا zarar نشي رسوله دا خپل ځانونه تباه کوي بی. بیا به مسلمانانو مؤمنانو صحابه او زړه کې دنه سامو متاسم کڅو کنه چې دا وکسه کفر داسې غویړ او زیړ ګرځي مازی وکړي دنیا خخه نعمتونه دوی صدې خمتری دوی صدې دا څه چایل نموغه مسلمانونه یو مو اسلام ته خدماته کو مت ویله نماز نه ملاویږي په کار خدا د چي مود دواګاني کبول شي الله مو ته ټول دنیا راکي نو الله جواب کوي همداس کوفار ته مي اي کس تاسو چې دومره خوشحال ګرځوي تاسو دا ګومان و نه کوي دا خو متاسته چې دا هر شي چې درکو کنه دا مهلتونه درکو دا چانسونه درکو دا دغه پاره چې تاسو د خپل قانونو فائدمو نور هم زیات شي او د خپل دنیا کې نور هم مصرفه شوي خپل ګناهونو مزو کې نور هم مصرفه شوي او اخرت نعمتونه څه شوي محروم شوي او دا الله پاک په پا دوی نه اتمام حجت کوي یعنی هغه خپل داو دلیل په څې کې مضبوطه وي چې په اخرت کې ونې آی چې یا الله موخه چې دا هغه دنیا کې هم مازی وانه کړې در په دارو او زغه دنیا کې ما جهانم ته چاوي الله پوغبو ته وایي چې قسم او سمره چون سن دیر کول مسلمانان و خړ پړګ رضې الله اسلام خدمات کوله او تاسو تم تا نور هم پیسې دنیا د یر کوله چې زه شکر وو با سو یار خبو شوی خو تاسو خپل دنیا مازو کې نور هم غرق کې دوی یاري ته نه ارتلوې وَلا يَحْزُنْكَ الَّذِينَ أَوْنَدِي غَمْجًا كْرِيتَا يَا نَبِيَّ عَلَيْهِ السَّلاَمُ الَّذِينَ هَاكَصَان يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ <applause> چَهَوَي <applause> من وَي तलवार کې ویل ثې کوي په طرف د کفر کې انهم یقینا دوی چې دل نه یدور الله هیڅ کله هر هیڅ بنو ضرر ورنرسوي الله ته شی اند یوسیز یرید الله الله پاک اراده لري الله يجعل لهم چې وب نګر زوی دوی د په حزن صحسه تنعمت پہ الآخرة بآخرتك ولا هم عذاب أو بدو دفان عذاب داس عذاب عزيم لوي إن الذين یقیناً هاها كسان اشتروا الكفر شاوي وخستا كفر بالإيمان دا إيمان فمقابلك منافقين إيمان ونخستا نبی علیہ السلام ونخستا صحابي ونخستا أبو جهل طرف تلارل دولار طرف تلارل لَی یَدُرُ اللّٰهُ شَیْئًا هِزَرَر بونر سوی دوی الله تِس شَیئًا دِیوسیز کدا ټوله دنیا یو طرفه شي و... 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 إذا... و و او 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 غوړی چې قران ختمه او مسلمان ختمه او نشي ختمه والا زکه قران او مسلمان د الله په ذمہ کې دي الله تاسوګ ضرر نشي رسواله والا هم عذاب اليم او دوی د لپاره به عذاب ودا سي عذاب عليم درناک عذاب ولا يحسبن الذين كفروا او ګومان دي نه کوي هغه کسان چې کفر وکړي انما نملي لهم یقینا چې مودې ته مهلت ورکو خير لنفسهم هغه غوړه مهلت چده لنفسهم لپاره د قانونو د دوی دا, دا انما نم ليهم یقینا چې د مهلت چمو دوی ته ورکول لهم دوی ته د مخکې چې لپاره کې چې دوی ته مهلت ورکول دغه لپاره چې د دوی قانونو غوړه شکنه دغه دا مطلب نه دی چې دوی ته مفایده ورکو انما نملی لهم <coughs> یقینا موږ دوی ته د مهلت ورکو ليزدادوا اثما دغه دا پاره چې دوی د ګناث شي زیات شي و دا ریکا الله فو خویا کنا کوا کوا اکر کلب توس یونی پلور لیدلې وی خپل بچی ته یی کوا کوا هیڅ نه و ځای چخه اغه زوی په ګناکه اغه غلطه کې خو پرا سلپس سلم لومات شي بیا يرونی سي څومره چونسونه ډیر کړل بچیا ته ویل نه پېده توا ته هم ډیر چونسونه ډیر کړل یار ته نارته لې بس یو دام بس اروین سي خې ووې نو الله په کوم اغه ته چونسونه ورکوي ورکوي وی. د چونسو دا مطلب ني وي چې دا په موډیر ګروند ده مطلب ای دا چې دا ګناه کې نور مخکې لوړ شي خه د ما خبره په ثابته شي سبب یا ګیلاته ونه کې چې یال ما خې چینه دی کړی ولا هم عذاب او بده د پاره عذاب دا سي عذاب وهینن سپکون کې عذاب یو خوې ساخ عذاب دردون کې عذاب یو و سپکون کې عذاب الله د متوسو ساتي وما علينا الا